یا ګور حاجی صاحب، نور به بالکل پسخن نه پلو، دا ستا رنګه یې کتن نه کوم. اووه پیسلې مې نورې ماتې کړګې دي چې شل پیسلې ماتې چې دا ستا رنګه یې نه کوم. اووه دسې مړې د پروسې ولس مړو ته لیا تیار یم، زما تپاره ګسه مایا دا رنګه یې کوم نه، نه مده خوښه. له دې بعد نه نه، له دې بعد به زه دا زما تر برو ته د مټ زور ښکاره کوم. بالکل به دوی بیا ارمان پسې کوي په دا خبره پسې. حاجي صاحب، نور دماغ مه را خرابوه، صحیح دی؟ دا زما آخري خبره ده، نور دماغ مه را خرابوه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر دی وروره، څه لاسو د څه لغورځوه؟ نور په خیر، سلامت جوړې. دا خلک په یوه خبره نه پوهېږي. دې څه شو وروره؟ مغزه را خراب کړل. خیر دی، ته څنګه؟ خیریت شکر دی جوړې، ته په څه حالات؟ خیر دی، څه پریشانی خو نهسته؟ لاسونه د دزله غورځولهغه دغه به زه درځه خورم، چې زه یې نه درځه وخورو نو بیا څوک درځه خوري؟ ته څنګه؟ خیر دی، شکر دی. دغه ما هلته زما سره چې ما دوا وله اوس بیا دوی ماته دلته لیرې راشي، دا مسران دا اووم دریم دی چې سره کوم یې. د یو ماته یې ته دا رنګه ورسره وکړه، ته دا رنګه ورسره وکړه. زما پلار مسر وي، زما د پلار خبره منله کېدله، اوس زه مسر یم، اوس به زما خبره منله کېږي. زما هغه به دوه حصې وي، د دغه به یوه حصه وي. پر دې باندې هر څه ورسره کوم. دریمان چې دی هغه په حقیقت خوله نه پورې کوي، د ده پاکي دا اومه فیصله ده ماته کړې، مده دا زما آخري فیصله ده. اوس به زه زما دا ما دا خبره کړې ده چې زه به د ده په مځکه کې د کلا د نوي کور بنیاد ږدم. اوس به زه دا بنیاد کېږدم، دا ما قصد له ځان سره کړی دی. زور ته هم دا مځکه به زما دوه حصې، به زما یوه حصه به ددی. ما اوس آخر دغه درېیم ته ور خلاصه کړل چې دا به زما د پر درېیم غږېده دا آخري مجلس وي. زیات یې نه ورسره کومه. ما تا ته وویل ما ویل چې زه به د ده په دغه مځکه کې چې زما دعوه ده، پر دغه باندې به زه کور جوړومه، د نوي ځای به اوس ابتدا کومه، بنیاد به ږدمه، دا به زما منل کېږي، دا کار به کېږي. وروره، خبره دا شی ده ورسره جوړ سه، یو لار سره وباسه، گزاره سره وکړي، وخت گزارې دی. یا وروره، بېخي نه سم سره کوله گزاره. په بېغیرته ځوند خوند نه راکوي، په مړانه به ځوند تروم، په جګو سترګو به ځوند تروم. نه، ستا اوس د دا مینې د دا ځای ارمان دی چې خامخا پر جوړې که څه غضب دی. هو، ما به زما دا ارمان دی چې د ده په مځکه کې ځای جوړ کړم، مینه جوړ کړم، کور جوړ کړم. ما د دا ځای خو به زه دی ځای در پیدا کړم، دی کور به پر جوړ کړي، حیرانې به وي. نو هغه بهغې بیا په شل لمنې روپۍ وي. یا دی هم ارزانه، مفت. چیرې دی؟ دلته دی. سړی په مفت ځایونه څه غواړي؟ هی اوس ګرانه ګرانې کې دا کورونه په جوړ شوي چې داسې زه تا ورلم. نه، ای د هسپتال سره په دغه محله او په دغه کالونی کې خو نه دی. بیا چیرې دی؟ بس زه تا ورولمه، زیاته ته څه کوې؟ نه، په څونی قیامت دی بایي، په نه باید دی. ګر څنګه په نه باید دی سړی؟ محمد خان وروره، که زما منې جایداد دغه ډېر دی، دغه جایداد دی باغونه د ستا هر څه دسته. که د رښتیا د کور د جوړولو شوق دی، تر دغه نو ښه ځای نهسته. دا اوس یې زه در شیم. څوک چې اوسي دا کورونه دي د چا؟ ما ستارنګه انسانان دي، تر ماته ښه مړونه کې پراته دي. شته دوی ښه د سیالۍ ځای دی. هو، دوی د مړانې ځای دی. دوی د مړانې ځای دی، تر دغه ځای ګشته مړانې د سیالۍ ځای نه راځي، اصل ځای دغه دی. سړی، دا به ته پر ماله خواري تېرې کړې، بیا به دا ځای نه کې راپیدا. اوس تر زه دا زما په مشکل ته ورولم، تر دغه به د ښه د سیالۍ ځای. شریف خان، هاي استاد خپلوان قبرونه دي؟ نه محبت خان، دا زما قربان نه دي، دا اصلا زما استاد دواړه قربان دي. ټول مسلمانان یې په کلمه سره ورونه وي، ځینې بدمش خوندې، ځینې بدمش ورونه وي. خو ما اصل ته د دې قبر دپاره راوستلې. دا قبر که ستا یاد وایه، لال جان وډیره په کراچۍ کې سې مړ سوې، بیا سې راړئ داسې ما خپل وطن نه یوسئ. دا هغه قبر دا دی، هدونې جایدادونه وه، دونې دنیا یې وه، هر څه یې ول، کارخانې یې وې، برمې یې وې، مکانونه یې ول، ډېر څه یې ول. اوس یې دغه
څو فوټه کبر دی دا څو پیدا شپږ فوټه و فوټه د کبر دی نور د ګور جیدادو زختې شي ویني ستلسته پر سپرکی تر برو پر مظلوم تر برو باندې برتون مو پیچا اله د دنیا چم جای مجوړار لمر سره چا استام نه لیکلی نه تا لیکلی نه مالیکلی نه بل لیکلی ټول برازو اخر پای به مدغه ځای اصل سکور جوړې کور آباد دا کور آباد دا کور جوړ دا ساده تل کور دادی زما د تل کور دادی د بل مسلمان د تل کور دادی د هر انسان کور دادی د دې باندې بس پکار دی په دنیا کې خل مزه یره دا کور پر ځان متنګو دا کوم څه چې ته په دنیا کې هیڅ څه پر تپې دا کور ته بایدا ما په خبرو سوچ وکړه بالکل شریف خان زه ډیر دوکه سوایم زه